غرمه د وړي لکه شپه د ژمي، یو خاموشي او قلارې خور دی. د کور ګړکو ګوګو او چوپ چاپ علم خو وخت خپنی ولې پر رکاب سور دی. دنیا د خپل زړګي ته خوږ نیولې، د مرګ او ژوند حساب کتاب اوري. فضا کې ګډ یو مسکیتوب شانې دی، لکه په خوب کې څوک رباب اوري. او زه یوازې په خیالونو کې ډوب، د خپل ارمان په تلاش کې ګرځمه. یو ورک مجبوره مسافر یم روان، په ځمکه پروت په اسمان ګرځمه. ما د هم خپل زړګي ته غوږ نیولې، د ژوند څه وجه څه نصاب لټوم. درد له او مرګ له څه سبب ګورم، ابد کې خپل د هوش حباب لټوم. د ولې په دریاب کې ورک، جام کې شراب او په شرابو کې، په سور کتاب کې د جماعت د تاخ، زه مرګ او ژوند له یو تړون ګورم. چوپه چوپیا او خاموشۍ کې زه شرنګ د ستار د تال مضمون ګورم. چاپیر رنگ کې شنو کمترو کې ځان له جواب د خپل ژوندون ګورم. زه لیونی یم رښتیا، په میخانه کې افلاطون ګورم. ځان ته چې سترګې مې راواړولې، بس مرګ او نشته عدم ووینمه. زه لیونی یم رښتیا، د مرګ په سترګو کې ژوندون ګورم. غرمه د وړي لکه شپه د ژمي، یو خاموشي یو قلارې خور دی. چېرته کې لري یو بسرې د نور ستوري، که لري د صحرا اور دی. ما ته وړوکو پلوشو کې وایي، که غر دې لوی په سر یې لار خو شته. څه که ژوندون یو ورک ساعت دی د هوش، یو ابدي د دلدار خو شته. زړګیه ځان ټکې کما ټکې، څنګه ځان خلاص د هر جنجال کړې. زړګیه ای ټګه زړګیه زما، ځان کړې مشغول او ما خوشاله کړې. خو که ستا نه منم غرقېږمه، سم په رښتیا لیونی کېږمه. د اضطراب په تور دریاب کې زه اوس سرسري یم بیا ډوبېږمه. په تورو ویرو کې ورکېږمه، دلته خپل اور کې سوځېږمه. په ژوندون تورې خاورې کېږمه، په خپلو وینو کې روکېږمه. ښه نو وایه، غرمه د وړي لکه شپه د ژمي، یو خاموشي او قلارې خور دی. چېرته کې لري یو بسرې د نور ستوري، که لري د صحرا اور دی. ما ته وړوکو پلوشو کې وایي، که غر دې لوی په سر یې لار خو شته. څه که ژوندون یو ورک ساعت دی د هوش، یو ابدي د دلدار خو شته.